بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بدترین مہنگائی خلاف کے کم دن اس عوام باقاعدہ احتجاج شروع کو روڈن تروت مختلف چکم دن و بدواگان شروع ہوئی نن پر صحابی ضلع کے چکم دے نو وکلا برادران چکم دن عغیم احتجاج کو پیپل پارٹی کو مختلف جماعتوں کی اس اعلان کی گی خلق چکم دن و بدواگان کئی نو پکار دے حکمرانان را چرا بدترین مہنگائی ختم کی دا خود خود ظلم دے چرا غوڑی تک کم از کم چکم دن درینی مسلور سو روپو کلو تو رسیدل چینی کم دائے تو رسیدل جگہ سے پیٹرول کم دائے تو رسیدل بجلی رس پر چکم دن گرانی کی اب تک یو ذرا چکم دے دئی بجلی گرانے یو ڈیر غٹ ظلم روان دے خلق چکم دے نا اگر ایک صحابہ زندگی کی پدی سو میاش تو کے چکم دے پندوس پی تو خود کشی شو دغه سی اجتماعی خود کشی پپل ملک کی روانی دی نو حکمرانان ول پکا دی کہ خدای تو گورے بس کئی دا ظلم بس کئی روزانہ تا سو چکم دے روزانہ تا سو منی بجٹ را ولئی خلق کم تباہ برباد کر غریب خلق چکم دے نا غی گزران ډیر گران دے او پ ملک کی ډیر بدترین حالات شروع دے او کدا مہنگائی تا سو ختم نکلا نو کدا دی عوام در پس روت خدای شته کی بیا بت اچ تا خلاص نشی نو میرا بانی او عمران خانہ تا چې کوم سر کم وادی کړی دی هغه پرا پر کا فورن چې کم دنو تا چې په دې درو کالو کې سور دا بجلی کړه نکړی دا تا چې سور دا چینی کړه نکړی تا چې سور دا وړی کړه نکړی دا خپل ځای ترا ولا کني بیا به عوام چې کم دنو احتجاج وکړي او تاسو نه مکمل بایکاټ نه مهرباني وکړي دار تاسو ته خیمه د عوامو غم او غصه د خیمه چې عوام د منګای بارے کې سوای او دغه سي مختلف سیاسي جماعتونه علما سوای راځي زما دا پروګرام وګورئ. زمار خان او زما د بار غیرتمند ملګرو دا یو دروغجن حکومت راغلی دی چې د لومبۍ ورځې دی د دروغو وعدې کړي دي دا هغه نوې ورځو نه د یو کروڑ نوکرو 50 لاکھ کورونو نه واله تر اوسه پورې هره خبره دروغ ده او انشاءالله پیپلز پارټي په پوره پاکستان کې راپاڅېدلې ده د دې دروغجن او کرپ حکومت خلاف یو تحریک شروع کړی دی او انشاءالله دا کپتی دکان کے ناس دکاندار دے حق پتی رکشہ کے ناس دے رکشہ ڈرائیور دے حق چاپڑی پروش دے حق محنت کش دے حق مزدور دے تا سبحان کم خلق مسلط شہر ہے آگا خلق میں خبر کھولا وی من بس سانامی روانو مسلمان سانامی پاپریکا کی اور پاپریکا کی یا بھی بدترین تباہ نوے کار کی گی پورا پدی ملک کی معاشیات مطابق کہ انفلیشن نازی افراد زر آد دی دا پارا کی گی چی پدی وطن کی دا تعمیر او دا ترکے بھائی مخ کی روانہ شی نن منگ یو وز رے پا کیوں بخا یو ضروری اعلان ہو رہے دا منگا خویندو میندو مشرار کشرار جولتا درخواست دے چی سونا دا منگ کور کی خویندی میندی دی منزونا کئی ذکر عبادت کئی دا غین پس دا خیری دی عمران خان تاو کے چی خوی دی تباہ و برباد کی او خوی دی دی حکومت نا ختم کی خوی دی دی اہل و حیات تباہ و برباد کی دا پاکستان بچے بچے دا غرق جون عوام غرق للا خوی با کون بہا دا اعلان بیا ہو رہے کور کی چی دا من سونا خوی دی مین دی دی رونا دی چی سونا ذکر اسکار و عبادت کریا مہربانیوں کے دا دعا نہ پسا دا خیریوں کے چی اللہ دی یہودی نہ منخلاص کے دے عمران خان دی حکومت نہ منخلاص کے دی ذلیل حکومت نہ منخلاص کے بچے بچے تباہ کا من سبا کو خود خاون جگڑی تا دی منگئے دا پار دو وجی جگڑی کن سبا دا پیار دا دو جگڑی تا دی منگئے دا وجی جگڑی درخواست ٹولو ہلکو تا چی مہربانی ہو کے نمانزر پاس دا ذکر اسکار نہ پاس کور کی زنانو تا درخواست دے چی دعا کے چی دی ذلیل حکومت دی منگئے حکومت نا منخلاص شو. والسلام.